او کم کس چې بسم الله ډیر وایي نو الله به د اغې فرشتو د جهنم د فرشتو نه به الله حفاظت نسی. نو دا ګران کار دی چې ته سکار کوي وای چې بسم الله الرحمن الرحیم. د بسم الله کې ډیر لوی طاقت دی، خو مونږ او تاسو د دې طاقت نه نه یو خبر. ډیر طاقت دی پکې. ما ته خپله یو ډاکټر خبره کوله، وی ما یو کس لغاخ لګولې او دا پیکس غاخ یو، وی هغې کې څه مسله راله، هغه هغه غاخ ما له واپس راوړو. بیا چې راغې ما ته وی چې دا غاخ مې سم نه دی راغلی، وی ما هغه غاخ هغه له ټکو ټکو هغه غاخ چې و نو هغه نه ماتېده نه راوتو هغه غاخ. وی دې کې هغې کس ته ټلیفون راغې، چې ټلیفون ورته راغې نوی هغه ټلیفون چې ورته کړی و هغه مفتی عبدالله شاه صاحب و، دامت برکاتو هم العالیه د چار صدی. وی ده سره خبرې وکړلې، وی ده ته وی چې څه مسله ده. وی ده ورته وی چې جی غاخ مې داسې مسله ده، فرق پکې راغلی دی، اوس پې ډاکټر لګیا دی او غاخ نه وځي، هغه پیکس غاخ نه راوځي. وی مفتی صاحب ورته وی چې دی کس ته وی دی مرضی ته چې اووایه بسم الله الرحمن الرحیم. وی دقې مرضی وی چې بسم الله الرحمن الرحیم، او وی ورته وی چې دی ډاکټر ته ووایه چې دی غاخ له اوس گزار را پرېږدي. وی چې هغه بسم الله وی او غاخ له مې گزار را پرېښود، نو وی غاخ کته ولګي د یوې بسم الله سره. بسم الله کې دومره لوی طاقت پروت دی. دی کې د الله نومونه جمع دي، بسم الله الرحمن الرحیم. دی کې لوی طاقت دی، خو ما ته د بسم الله د طاقت نه نه یو خبر. د بسم الله د طاقت پته ما تا ته نشته چې دی کې څومره طاقت. چې ډوډۍ خورو بچی په دې باندې پوه کړو چې بچو دا سنت دی چې ډوډۍ خورئ نو بسم الله الرحمن الرحیم وای. چې دا ډوډۍ بې برکت کیږي نه، او بچو د ډوډۍ نه برکت نه اوچتیږي، بسم الله وای. چې ډوډۍ کې برکت، ډوډۍ رانه چرته بې برکت نشي. نو ډوډۍ په بسم الله سره خوړل، او بچو ته اووایو بچو ډوډۍ په درستخوان باندې خوړل سنت دی. ډوډۍ به په ډاګه خورو او بچو ټول بسم الله ووایه، هو اوس ډوډۍ خورئ، دا ډوډۍ به د ټول کور کافی شي، دې نه به پاتې شي، دې کې به برکت وي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره ماشوم ډوډۍ ته ناست، آغا نا نوڑای را لیو دا دی سالن کاسی پا دی منس کیگ دی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم منکو ورتوی بچیا بسم اللہ او آیا، اول اول بسم اللہ او آیا، کل مما یلیک، بیا اغزائی کی خوراک کوا چی کم تا تا پکاسا کی نیز دی. دی منس کی نوڑای مکا تا کوا دی کی برکت تے، امام الانبیاء فرمائی د منز باندې خوراک مه کوه، ډوډۍ د نوڼۍ د سیډ نه پورې کوه، د خپلې مخې نه. د منز کې برکت پروت دی، هغه تې نه اوچتیږي، هغه اوچتیږي. بیا بچو ته وایه، بچو چې ډوډۍ خورئ، ډوډۍ خورئ، نو چې اوبه څکئ بچو، نو په یوه سا باندې اوبه مسکئ. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د اوخ پشان په یوه کړینده باندې اوبه مسکئ. بچو په یوه سا باندې اوبه مسکئ، دا د سنتو خلاف دی. په دوو په دریو کړیندو باندې او ساګانو باندې اوبه سکئ، په یوه سا اوبه مسکئ. یوه سا باندې چې اوبه سکئ، امام الانبیاء فرمایي داسې مه کوئ، دا د اوخ پشان دي اوبه سکلي په یوه سا. بیا بچی ته وایه، بچیا بل سنت د امام الانبیاء دادی چې کله اوبس کې نو په لوخی کې سا مال ادا د سنت خلاف دی. چې سا اخلی نو لوخی د خولې نه لرکوه او بیا سا اخله، دا د امام الانبیاء ښکلی سنت دی. بچو دې باندې عمل کو، لوخی کې سا مال. بل بچی ته وایه، بچیا دا سیس پوکا ما، دا پوکلو نم من راغلی، لک صبر وکه دا به سوړ شي. خو پوکای ما چې دا سیز سوړ شي نو بیا یې اخوره، که نه پوکې ورله مه ورکوه، دا هم د سنتو خلاف. ته بچی دې باندې پوه کړه او کور ډوډۍ شروع کړه.
د سنت موافق تخپل زندگی شروع کا چې تکور کې برکات اوینی تکور کې خوشحالی اوینی او ماشومان تو وای بچو دا نونی چې پدرستخوان د سړی نه ارتا وش او دا پاکی نو دا خوړل سنت تی بیا روال او دا نونی اخرى دا غورزول خلاف سنت تی دا مغورزوا دا بیا خورا نو ماشومان چې چاول خوري نو نیم پدرستخان ورو غورزی نیم وخوري نو اغا زنانه ارتو کی نو پا نالو کی روانی پا نالو کی بیا وی پا رزق کی برکت نشت برکت پا دا کم زین راش بچو توای بچو دا دانه چکت غورزی گی دا پاک دا رای لو پا خلکواو خورای دا پا خلکواو خورای یو صحابی دی شاهی دربار تا تلی دی بادشاہان ناستی وزیران ناستی التا روٹائی تکی ناست چی روٹائی خوڑلا نو دلاس نئی نونائی او غرزی دل کتا ارتاوش ول اگا در آواغستل صفاوا نو اگا نونائی صفاک لخلی تے واچا ولا نو یو کس ورتوی دا شاہی دربار دے دل تا دا دیر بد گنل کی گی ارتاوشوی نونائی راغستل او اگا واپس بیا خلی تا ورولل دا دی دربار کې بد گنل کی دا شاہی دربار دے دا دل تا بد گنل کی گی آغا ور تا سا جواب ور کئی اَتْرُكُ سُنَّتَ حَبِيبِ لِهَا أُولَاءِ الْحُمَقَ زد خکولی محبوب خکولی سنت دا دی بی وقفانو دا وجی نپریدما زد دی بی وقفانو تا اگورم دا خپل خکولی حبیب خکولی سنت پریدما نا سنتو باندی با یو زیم دا چا سر سودا نکو سنت با سنتی پدی با سودا نکو دا دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سنت عمل دے دا پا ما باندی دیر گران دے دا پا ما دیر گران دے پدی باندی بزا عمل کو تا سلی دی نہیں منگاو تا سدی جنازو لزو کنزو ار سڑی زی نیتم سی تپوسو کو دا سوک مل لے پلان کے یرا دیر آگلے او زمونگا غی دعالاو دیر آگلے یرا دل خود لگوارے دا خو مشهور سڑے دے دلت لگواڑی او چینا معلوماتو کو دا سوکو زمڑی بدا خواسی مونگا اغی سوک پی جنی نو دا جنازی نپاتیش حدیث مبارک کے رازی چی کل سڑے جنازی للاڑ شی و جنازہ او کی دا تا یو قیرات اجر میلوش او چی بیا دا مڑی دفن تا حاضر شو نو دو قیرات اجر ورت میلوش او یو قیرات اجر چی دے اغا دا احد دا غر برابر صدقہ کول دا سمر لویا خبر منگ بوایو دے زما جنازی لراغلے دے نو راغلے نا دا دا مسلمان پا مسلمان اخیرے حق دے او مالا پی اللہ دا احد دا غر عمر اجر راکی دو قیرات اجر او یو قیرات دا احد غر برابر اجر او دا احد غر سمر پلندے سمر غٹتے کیلومیٹر خود احد دا غر پلان دی بختور غر دے مونگ باورتا بختور وایو بختور باورتا زکا وایو چھ امام الانبیاء ویلی ویدے ما سرمینہ کی وزر دا سرمینہ کو نو دا امام الانبیاء خو خونو نور سپا کشتنا غر دے خو امام الانبیاء ویلی وی ما سرمینہ دنو او زماور سرمینہ دن مونگ خوبا دا امام الانبیاء پا سنتو روانیو نو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ لار حجر اسود تا ادرد مخامخ وی اے حجر اسود تا یو کانے نچالا نفع ورکولیش یو نچالا نقصان ورکولیش خوی کما نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نویلی دلے چی تی خکول کڑے وی نو ما بتا نوی خکول کڑے خو ما امام الانبیاء لی دلے چی تی خکول کڑے وی دا خبر ورکڑلا ورغ حجر اسود خکول کڑے تا اس چی منگا و تا سولاد شو او دا استیلا دا حجر اسود دا خکول اولو موقع پلاس را نشی نمونگا دا سی استیلا مو کو بیا غلاس خکول کو تا دی مطلب دا دے چی ما حجر اسود خکول کو بس دا دا غی قیم مقام دی او باز خلق ناپو و باورتو وایونو حجر اسود خکول اولو پسی دمرا مشقت برداشت کی دا مسلمان توہین وکی دا اغا بیزتی وکی
او چاغت د لری نه استلام الحجر او کی دادی سشو چتا حجر اسود خپل نو د دې د پاره او خلق لدکی ور کول او یو پټیله و خل او بل پټیله و خل ځان حجر اسود تر سوال دا خو چې ته استلام او کی اولاس کول کی بس دا استلام دا د حجر اسود خپلول بس دا کافی و دا پورا و بهر صورت چې مونږ کم کار کو هغه په طریقه د رسول الله صلی الله علیه وسلم مونږ او تاسو چې د بازار تلاړ شو کور ته سودا راوړو کنه راوړو خپلې بیبی له جامه په ایزار الو کنه الو بچو له جامه په ایزار الو کنه الو الو ورلا خو مونږ نیت د اوسه پورې دا نه دی کړی ته چې بیبی له بازار کې سشیز الې یا خپلو بچو له وایا دا نیت کوه چې د دې بیبی نفقه د دې خرچ اخراجات الله په ما لازم کړی دي دا الله یو حکم دی ماتا زنن د الله حکم ژوندې کوم د الله حکم نو چې په دې نیت باندې د امام الانبیاء سنت ژوندې کوم ته پیسې ورکی او اغیلا د کور اخراجات والی حدیث مبارک کې راځي دا عبادت ته عبادت فدیم تعالی اللہ اجر در کی فدیم تعالی اللہ اجر در کی خمونگ پہ نیت دا عبادت نکو نو چھ کم کار کو چھ نیت پہ دا عبادت کو اووی چھ دا طریقہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا فدی با مونگ تا اجر ملاوی گی فدی با مونگ تا ثواب ملاوی گی دا دا اللہ حکم دے او دا دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ دا طریقہ دا سنت عمل لے نو پدی با مونگ لے اللہ اجر راکی نو زکا نبی علیہ السلام وائی چاچی زما یو سنت جوندے کا چاچی زما سنت جوندے کا ما سر محبت کو او چاچی زما سر محبت وکو نو اغا کس پا دا قیامت پورز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی زما سر یو زی ما سر بجنت کی او زما بملگری رب العالمین دی مونگا و تاسولا پا صحیح مانو کی پا سنتو باندی دا چلی دلو توفیق را کی او اللہ دی زمونگا استاسو طول زندگی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا سنتو مطابق جوڑا کی و آخر دعوانان الحمد